هلو يا لكا جرت اوراكي خدي دي بيخو مونو واسا اغا دا غمر دي دا شودل زادا بلار ندي اغا غنم زادا دا غنم زادا اغا بلار چي دي گول زادا او اغا مر دي و کلاس نویل نور زي خدي ورجو لور شا او زور غلو ما ماتي تيلي کیم راوڑي او بلدا ديري خي ورجو خيال لدي او ورشا سيدا او کنا وخه پکې نشته خیر دی په ساده دی خوې خورا چې تا خیال دې ټکه پکه پکې وکا دادا امال کوم بیا پاغلا روان دي کم را کی دي دا داوالا داوالا به جوړیا ته خوې په باندې دون نه پويګما یو دا موبایل کې کوڅه شه ده په خوا داسې دون نه وتر په چې دار وخت دی هر ځای کې غمونه دي غمونه دي دا دې ټکه ته کم ځای دي خبري چې د سې بو وو واستو کنه باندې ولا پاتې وو چې نو تسول وو خبري بیا متر عدد کو په ویرا ته خو دې دې فرق کې دې ورکړل د سرو په لیدو او په مخ ته راغلم باندې مې تو خوب کو وایو نو هه ولا چې کنه چې کا نه ورګه هم خو دې دې ځکا باندې تو کوي ګورا نشته پیپړې نشته پیپړې ولکه سپیر غو دی بیره کومه دلته وارد بند یاره خا خا جا جا ما وا وا ما دینو زما نار مرګره ای زما نار مرګره ای او ددا ز دن کومه کنه پوره بودی زدا دن کومه جو راو زم در پشه جو ال تجو وال تا کټه پټو پټو تا بیا کټه پټو تا جو کنه غپلا گاو سړیا تا نه بیا سړیا خلا سی گینو سړیا خو دیتا وګوره را زما کنه ای چه به دسکلای مرا دے سڑیا تھا خبر ہی گپ شپ پکی
It's caught in the crossfire.